بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم بیک ٹو مائی چینل ڈیئر سٹوڈنٹس سمیته چې ټول بخوي راځون دوه موضوعات باندې خبري کوم یو گلوکوز میټابولزم باندې به واخ گیغو او دویم موضوع دا وی چې بلڈ گلوکوز لیول ریگولیشن وین کې دی گلوکوزو ساویا لیول څنګه کنټرول کېږي څنګه تن, څنګه منظم ساتل کېږي څنګه تنظیم کېږي پدې به هم مونږ وغږیږو اول راز ګلوکوز باندې تاسو خبرې کوو ګلوکوز مانی مخکې مونږ مونږ سکرایډ کې خبرې کړې دي ګلوکوز یو کیمتا کنده شپک کاربن لرونکې کنده هگزوز دی خاص کر الډو هگزوز دی الډیهاید وظیفه ګروپلری مالیکولی فارمولا دی سی شپک اچ 12 او شپک ګلوکوز ته مونږ ګريب شوګر یا دی انګورو کاند نه هم وایه شګر کلمه ځکه موږ ورته کارو ځکه دا ګلوکوز لځای کې له لحظه اخوږی دي نو وروسته کلم چې موږ دی ګلوکوز کلمه ذکر کوو مراد باورنه ډي ګلوکوز وی یا باورنه ډکستروز مراد وي او ګلوکوز چې دی دا موست ابندنت مونوساکراइड دی د یو کې متا کندونو لړل نه چې ډیر زیات پیدا کیږي پرمانه پیدا کیږي هغه ګلوکوز کمنوساکراइड کې موږ سره ګلوکوز شامل دا ګلکټوز دا فرکټوز دا مانوز دا په دې ټولو کې موږ سره ګلوکوز پرمانه پیدا کیدون کوي یو کې متا خاندای رزو ګلوکوز څنګه جوړیږي دا مهمه خبره ده موږ دی ال جی فنوم ژوندۍ موجودات لرو او دی پلانټس یاني دینه نباتات په نوم هم ژوندۍ موجودات لرو ال جی د ډیر کډیر ډیر اسانه مثال واخلم کله چې بو یو ځای کې ودريږي ډېرې ډانسین اول تاسو نومبري اونتي جوړیږي ال جی ان دی نو ال جی او نباتات دوی د وړو کې وا ملیکيږي د ورزه په وخت کې چاغه تمون وای فوټو سنتیسز دا ورته وای زی ای ترکیب په زی ای ترکیب ملیکي داسې چلکیږي چې کاربن ډایاکسایډ جما اوب دلمر پښتون کې او دی کلوروفیل پښتون کې د دوی ته عمل سره کیږي او د دې نه جوړيږي ګلوکوز اورنه جوړیږي او پلاس اکسیجن ورنه جوړیږي دا عملیتاوي فوټوسنتز دا بتاسي په اولني سمفونکه زکهڑی وی دي نو زئی ترکیب عملیه کې چی په نه بتاتی کیږي الجیانو کیږي یو نمونه کند جوړیږي چې توای گلوکوز همدار ډول گلوکوز رويږي ورنه جوړیږي سلولوز او هغه دي نه بتاتو حجروی دیوال ور جوړوي همداشي گلوکوز سره یوځکیږي په نباتاتو کې سٹارچ جوړېږي ورنښهسته جوړېږي په غنمو کې آلوغانو کې چې کوم کندي هغه پمنه نښهسته وي دی گلوکوزو پلیمردای زنجیر دی ذخیره ده انداډول په حیواناتو کې هم گلوکوز ذخیره کېږي گلوکوز مالیکول سره یوځکیږي ورنښه جوړېږي ګلایکوجن نو دا گلوکوزو گلوکوز, گلوکوز نسهلوز جوړ شو گلوکوزو نښهسته جوړ شو گلوکوزو ګلایکوجن جورشن قاعده گلوکوز زموږ تاسو په وینې کې هم ګرځي په تاسو فرض کوي دا بلډ ویسل دی رګ دی د رګ په داخل کې موږ سره وینې موجوده پدې وینې کې گلوکوز ګرځي او دغه ګلوکوز چې پوینه کی ګرځي موږ ورتوي بلډ شوګر یا ورته موږ ویل شو بلډ ګلوکوز په نورمال ډولز مخ تاسو پوینه کی څومره ګلوکوز موجود دی او یا نه واغله تر 7 مليګرام پر ډیسیلټر اندازه باندې زمو پوینه کې ګلوکوز موجود دی او دغه لیول چې ده نورمال دی او دی ډوېل ګلایسیمیا تمونوي نورمال ګلایسیمیا ینه دا نورمال د ګلوکوز ساویاده چې وینه کې موجود ده ګلایسیمیا مانا بلډ شوګر یا بلډ ګلوکوز نورمال بلډ ګلوکوز سمرش 72 100 مليګرام پر ډيسيلیټر که د دې نزيات شي له نورمال نزيات شي بیا ورته مونږ کلمه کارو هایپر ګلایسیمیا مور دین نورمال که چیرته وینه کې ګلوکوز له نورمال نزيات شي دې کنډیشن ته هایپر ګلایسیمیا وای کم په وینه کې ګلوکوز له نورمال نکم شي بیا ورته مونږ وای هایپو ګلایسیمیا لیس دین نورمال نو دا درې استلاحاتو نورمال ګلایسیمیا کله چې ونه کې نورمال دی ګلوکوز ساوی موجود وي هایپرګلایسیمیا ل نورمال نلوړشي هایپوګلایسیمیا ل نورماله کمشي مهمه خبر دا ده کی ارګنز دټ پلے رول ان بلډ ګلوکوز ریګولیشن هغه کوم اساسي غړي دي چې دیویني دی ګلوکوز ساوی په تنظیم کې کنټرول کې سمولو کې برابرولو کې اساسي مهم رول لري نورمال ګلايسيميا کنټرول کې کوم غړي دي چې رول لري یعنی هغه کوم غړي داسمه وجود کې چې دیویني ګلوکوز سایه په دغه لیول باندې ساتي نه پریګېږي چې لوړشي هایپرګلايسيميا کنډیشن تلرشي نه پریګېږي چې ګلوکوز سایه له نورمال نه کم شي هایپوګلايسيميا کنډیشن تلرشي د نور اساسې مهم غړین دي چې دیویني ګلوکوزاویې په تنظیم کې کنټرول کې مهم رول لري اول سمال انټرسټاین وړې کولمې دي دويم پنکریاس ده چې مرته پانکراس وایو دریم لیور زیګر ده یان ده سلورام سکیلیٹل مسلز یا سکیلیٹی عضلات دي نو دا فور دا سیمه مهم ارګنز دي سلور دا سیمه مهم ارګنز دي چې دی ویني دی ګلوکوزاوې په تنظیم کې کنټرول کې اساسي رول لري اول رازو سمال انټرسټاین تا ورډو کولمو ترازو ورډو کول می د هضمي سیستم یو مهمه برخه ده کلچي مختصه کند خرو خاړه خرو ناشایسته خرو ګلایکوجن خرو او داسې نور خواږه شیان خرو کاربوไฮډريټ خرو دغه کندونه ازم په دې هضمي لارو کې په دې ډایجستو سیستم کې دی دی ډایجستن تر سره کیږي دلته هضم کیږي په دیلار کې بل اخر پهړو کول موخه کلچ ټول کاربوไฮډریډ هډول کاربوไฮډریډ چې ته خورلېږي ان شایسته وی کا ګلیګجن وی ستا په دسمایل انټاستاین کې وړو کول موکي با دغه کن تجزیه شي بدل وشي په ګلوکوز باندې دی پروسس تمون ډایجستن وایز کده په دې کې موږ دغه لوی مالیکول چې ګلیګجن نمد نشایسته نمده تجزیه مکړل ماتمکړل سیمپل مکړ په ګلوکوز هم بدل کړه ډایجستن دی قلم چی وډوکول موکي کاربوهيدريټ سورسز نا ګلوکوز جوړ شي ګلوکوز پلاس راشي بیا دغه ګلوکوز دی وډوکول مونا بلډ استریم ته بلډ سرکولیشن ته دی ویني جيريا ته جذبېږي نو لمړی غړی چې داس مایلټس ټایم دی چې بلډ ګلوکوز رګولیشن کې مخ سره مهمه رول لري دویم چې نریتابیا مونږ وايي پینکرياس پینکرياس ميو مهمه غړيده ارګندا دی مېدی خو کې موجود ده د مونږ سره پینکرياس ته سمپل ډایګرام مرسم کړئ ده په پینکرياس کې مختلف قسمه حجرات دی خو دوه دلته چې کوم سېل زیاتاو حجرات اډوم د دې موضوع اړه وندي په دې پینکرياس کې وډول حجري د مونږ ورته وايي بیټا سېلز یې ورته بی حجري وایي ورته بیټا حجري وایي دا مهمه حجري دي دا حجري یو ډول کیمیاوي ماده یې فراز دی. یور ډول هورمون افرازوي چې غيتا انسولين وي دویم ډول حجرې چې په پا پنکراس کې موجوده دي هغه ومن ال واي او الفا سل یا ورته موږلو ای سل نو دا الفا حجرې چې په پنکراس کې موجوده دي دا دی گلوکاګون په نوم باندې هورمون افرازوي انسولين او گلوکاګون دی بلډ گلوکوز لیول پر ريګوليشن کې دیو نه گلوکوز ساويه په تنظیم کې مهم رول لري ګوره د غینسلین تمنګ وایو هایپوګلایسیمک هورمونز انسولین یو داسه هورمون دی چې دیویني ګلوکوز ساویا راټیټوي نو زکه ورتوي هایپوګلایسیمک هورمون گلوکاګون تبیا مونګ وایو هایپرګلایسیمک هورمون زکه گلوکاګون غواړي دیویني ګلوکوز ساویا لوړ کړي نو انسولین او گلوکاګون دواړه داسه هورمونز دي دی چې دیویني ګلوکوز ساویه په تنظیم کې مهم رول لري زکه گلوکاګون بلډ ګلوکوز لیول زیاتوي هایپرگلایسمیک هورمون دا انسولین بلډ ګلوکوز لیول راټیټوی کموي نو هایپوګلیسمیک هورمون دا خو ګلوکاګون سره سره کورټیزول دا ګروث هورمون دا اډرینالین پلاس ګلوکاګون دا سلور واړون هورمونونه نا ټسلور واډو هورمون چې هایپرګلیسمیک هورمون چې ټسلور واډو هورمون چې کله موجود کې زیات تولیديږي افرازيږي دا دی وینې ګلوکوزاوی دی تنظیم سوري دا ټسلور واډو چې کله موجود کې افرازيږي نو دی وینې ګلوکوز چې کوم لیول دی کوم اساوې ده دا لوړیږي ورسره نو موږ سره دوه مهمه غټي چي حمایت کړل یو سمایلنټسټاین دوه په څیر پنکراس تظم دریم تا لیور یا نیتا ینه هم ډیریو امپورټنت ډیریو مهم ارګان دی دی وین دی ګلوکوز سویه په تنظیم کې ډیر مهم رول لري ځکه چې ینه دا وټیالري چې ګلوکوز ذخیره کې دی ګلایکوجن په شکل ګوري کله چې موږ تاسو به ها دا ډیر ګلوکوز خورو ورېږي خوروالو ګان خورو خواږه شین خورو دا ټول کاربوهایډریټز موږ په وډو کلمو کې بللېږي په ګلوکوز باندې دا ګلوکوز بیا جذبېږي پورټل سرکولیشن ته پورټل وین ته جذبېږي او ریپورتل سرکولیشن لاره لومډای رزیه نه تا اوس یې نه دا ورتیا لري چې کوم اضافي ایکسس گلوکوز راغلی دا گلوکوز ته ذخیره کی دی گلایکوجان په شکل او پریګینندی چی دوران تلارشي ویني تلارچین دی ویني کې به گلوکوز ساوور سره ریګولیټیټ کیږي او بل مهمه خبره دا ده چې زیګر کې یو بل مهمه عملیت سره کیږي چې دا موای گلوکونوجنیسس زیګر دا ورتیا لري چې دی ارتیا په واخه کې گلوکونوجنیسس عملي په ځای باندې دی وجود له پر ګلوکوز جوړ کی کله چې وینه کې ګلوکوز کم شي ځګر دا ورټی لري چې لغیر کندی موادونوم ته ګلوکوز جوړ کی مثلا پیروېټنا لاکټېټنا ګلوګینیک امینو اسیدونه تاته دیارته اب واخې ګلوکوز جوړکنه زیګرم دی وینې دی ګلوکوز ثویه په تنظیم کې ډیر مهم رول لري اور په سچې چې کوم د مسل زیا ذات دي ذاتو کې ډیر زیات مقدار سره ګلاګین ذخیره کې کلچي بلډ ګلوکوز بلډ ګلوکوز لیول اضافه شي وینې کې ګلوکوز زیات شي دا ګلوکوز دی اسکیلیټل مسل سره اپسکیلیټیا ذاتو کې دغه ګلوکوز ذخیره کېږي ګلاګین په شکل نو دله فارچ موږ وجود کې نارمل ګلایسیمیا مینټین پاتې شي دی ویني دی ګلوکو سایا ثابت پاتې شي نه زیات شي نه کم شي پدې کې سلور مهم غړي زیات رل لري او پکه شول سمایل انټاسترانت و پکه د پنکراس د ریمپکی د لیور او سل ریمپکی د مسلز یهم ازلاتي ګورې دا موږ سره سیمپل ډایګرامز دی په دې ډایګرام کې دا موږ سره بلډ ویزل دی دی وینې راګدې داخل کې وینې پکې ده دغه چې کوم سوري ډول باندې مارسم کړی دی دا ګلوکوز دی بلډ ګلوکوز دا دلته مو پانکراس رسم دی دلته مو لیور زیګر رسم دی دلته مسل عضلات دي دلته مس مال انټسټاین یا وړې کولمی دي رزودا خایو چې څنګه پانکراس ینا ازلات او سمال انټرسټاین دی ویني ګلوکوز ساوی په تنظیم کې رول لري څنګه دی ویني ګلوکوز لیول متاثر کوي لشي افیکټ کوي لشي که چیرته ویني کې م ګلوکوز لیول نورمال وي یعنی نورمال ګلايسيمي وي دی ورکې په پانکراس شو ینا شوا ازلات شول ټول باډي مدیر خوشاله وی ډیر پرفیکټلی خپل کارونه ترسره کوي نو کچیر ته داسې وچی دی ویني ګلوکوز او یا لوړشوه مثلا تاسو دلته مثلا تاسو دلته ډایګرام کې ویني دا یو شخص ته ډیر زیات چاولي خورل دی ویریږي خورللی دی آلوګانې خورل دی کاربهډریټ خورل دی دغه کاربهډریټ چې کله د دې شخص لګسترو انټرسټاینل ټریک نه تریږي بل اخره بعد د دې شخص په اسماایلټسټاین کې ورکو کولم دغه کاربوہائیډریټ دا چې یې شي بدل بشي په ګلوکوز باندې او دغه ګلوکوز په بیا لوړو کولمو نه جذب شي وینې دوران ته به جذب شي نو هڅه من ضرر خبره ده چې څومره ډیر کاربوہائیډریټ خورې لوي غومره به ډیر ګلوکوز وینې ته جذب شي نو وینې کې به د ګلوکوز ساوېل نه نورمال نه لوړ شي دغه کنډیشن ته به موږ نوم ورکړو هایپرګلایسیمیا اوس باید وینې کې ګلوکوز ساوېل نه نورمال نه لوړ نه وي ځکه دا یو خطرې کنډیشن ده دا یو ریسکی کنډیشن ده وس باه دیوینی گلوکوز ایا مون څنګه ري ګليټ کو منظمي وساتو نورمالي وساتو اوس برا شو دلته ول پانکراس ترجو ګورې کله چې ویني کې مګلوکوزا ویل ورډشوا د وکه پانکراس دا هسکوله شي چې دی وينه کې ګلوکوز ساویہ لوړ شو دی yani یعنی وينه کې ګلوکوز ډیر شو دی نو پانکراس ته چې څنګه پته ولګی دا چې وينه کې ګلوکوز ډیر شو لځکا لګستو انټرسټاینل ټریک نه ډیر ورتر غليدي دایریک پانکراس یو دولکي مې ماده افرازوي لبیټا حجرو څخه چې غيتا وای انسولین نو پانکراس کې بیټا سېلز د بیټا حجره به انسولین پونم هورمون افراز کړي دا هورمون به دی وينه للارې لاړ شي دوه غړي به اخپل هدف لاندي وگرځوي رابشي یو ليورتا لاړ بشي سكيلټل ماسلز تا عضلات ہوتا امداشه اي ديپوست ایشو تا نو انسولين چې زګر تر راشي زګر ته چوي زګر ته وایي چې ګوره دي ویني ګلوکوز ساويال وړشوي دا بلډ ګلوکوز لېول اضافه ده دایوريس کی کنډيشن ده وجود ناخواخ دي باډي ان هابي پوزيشن کی ده ته داسي شلوکه چې بلډ ويزلز نا لرګونو نا ګلوکوز را جذب ک او ذخیره یې کا دی گلایکوجن په شکل نو زیګر به ډایریکټ لګیا شي په دې وزن مصرف کی چې لوینه نه گلوکوز اخلي او دغه گلوکوز په زیګر کې درته سٹور کی ذخیره بی کی دی گلایکوجن په شکل باندې دې سره د دې ویني گلوکوز سالیا یو څناسو مینټین پاتې شي یو څناسو به منظم شي ډایریکټ به انسولین نار شي مسلستا عضلات ته به موای چې ګوره بلډ گلوکوز لیول اضافه شوی دا. دا, دی. دا سی واده ویني کې گلوکوز ډیر دی دا سه چلوک بلډ گلوکوز لیول کنټرول کوي څنګه به کنټرول وي ل دی ویني جریان څخه با اسکلټل مسلز گلوکوز جذبوي او اسکلټیا زلاته کې به گلوکوز دی گلایکوجن په ډول ذخیره کوي داسره به دی ویني گلوکوز لیول نارمل شي نارو شخص بلاړ شي نارمل ګلیسیمیه ته نو بلند ولیداس سره سره زدګی کلم چی په وینه کې ګلوکوز ساوی ال وړشوه دی وخه کمل پانکراس نه لبیټا حجرو څخه انسولین فرزيږي انسولین زیګر او ازلاتو توي چې تاسو لوینې زها ګلوکوز واخلې او ذخیره کوي دی ګلایکوجن په شکل ترڅو وینه کې ګلوکوز لیول نورمال پاتشي هایپرګلایسیمیا حالت بدل شي په نورمال ګلایسیمیا باندې دا هغه حالت دی کله چې وینه کې ګلوکوز لوړ شي نو پانکراس زیګر سکي تیا ځلاتې په دې ترتیب سره دیونی ګلوکوز لیول منظم ساتي سموي کنټرول کوي اوس به راشو دیتا چې چیرته وینې کې ګلوکوز اړیا کمشو مثلا وینې کې ګلوکوز اړیا ولې کمي دغه ډایګرام کته سم سره وینای پدې ډایګرام کې دا سنټرال نرو سسټم دا پانکراس دی دا ینه دا لیور دی دا یو سیمپل دی انسان هضمي سسټم ډایجستس سسټم دا دا بلډ ویزل دی وینې رګونی دی داخلي کې وینه موجوده دا پلاس گلوکوز هم پکې موجود دی کله چې مونږ تاسو فاستنګ حالت کې یو یعنی روزه مانیولي خوراک نه کوو ډوډۍ نه خورو نو د دې وخت کې ستاسو دایجستیو سیستم ته کاربو هائیډریټ نارাজি نو چیرانه شي نو لسمال اینټسټاین <سؤال> سرکولیشن ته نه شي دوران ته نه شي نو دوران ته چیرانه هغه نو حتممن بلډ ګلوکوز لیول به کميږي یو خبره ده شو دویمه کله چې مونږ تاسو ډېر شرید تمرین وکړو ډېر سخت تمرین وکړو نو تمرین وخت کې مون بلډ ګلوکوز لیول کميږي وسوی نه کې ګلوکوز اړیا ویلې کمیږي یو وجه ادارد چې ګوره مونږ رژنه ولې دا مونږ د ډاینو خور مونږ خوراک نه کوو نل سمال انټسټاین نا ګیست انټسټاینل ټریک نا سرکولیشن ته دوران ته ګلوکوز نه راځنه چې نارځه حتم من به نه کې ګلوکوز کمیږي دومره خبر ااده چې وینې کې ګلوکوز زکه کمیږي زکه چې مونږ تاسو برین فعال دي دماغ فعال دي مرکز سیستم فعال دی هغه له ګلوکوز نه استفاده کوي نو ډیر زیات ګلوکوز مصرف کوي د دې وجه نمو نه کې ګلوکوز اړیا کمیږي به داسې تمرین کوو ایکسرسایز کوو ایک هغه وخت چې مونږ ګلوکوز مصرف کګو ویڈیو جنها هایپوګلیسمی حالت ته شخص را نزی ویني کې ګلوکوز فایل نورمال نه کمږي اوس کله چې لو بلډ شوګر ش ویني کی گلوکوز نه نورمال نه کم شول اوسما ویلی چې پانکراس او زیګر او ټول مو عضلات کار داده چې ویني کی گلوکوز لیول ریګولیټډ و ساتي منظم و ساتي اوس راځي دیته کله چې ویني کی گلوکوز کم شول اوس په تاسو را پانکراس څنګه همکاري کوي تاسو را لیور څنګه همکاري کوي نو ول خبره ده کلم چې بلډ گلوکوز لیول نه نورمال نه کم شه دغه ویني چې کم گلوکوز لري دا چې کلم ستا سنټرل نرو سيستم نه تیریږي مرکزي سبيستم دری دماغ نه تیریږي نو په دماغ کې مونږ یو جوړښت لري یو سټراکچر لري چې تو هيپوټیلامس په هایپوټیلامس کې مونږ هنګر سنټر دی دی لوی مرکز دی دلته په هایپوټیلامس کې داسې عصاب دي چې غان کلم وینې کې ګلوکوز کم شي نو د هڅ کولای شي وینې کې ګلوکوز کم دي نو کله چې د غوینه د کم ګلوکوز لرونکو وینې چې له هنګر سنټر نه تیریږي لته عصابو ته د اړخ پته لګيږي نیورانز ته د اړخ پته لګيږي چې وینې ګلوکوز کم شوي دي نو داریق با اکشن پټنشل جنریټ کیږي هانګر سنټر یا دیلوغي مرکز ب فعال کیږي ته به دیلوغي احساس کوي نو کله مم چې ویني کې ګلوکوز کم شول د ګلوکوز کموالي له وجهي هایپوګلایسيمي له وجهي نیروغ لایکوباینک افیکټ رکیږي یعنی په هایپوټیلاموس کې هانګر سنټر ستیمولیټ کیږي انسان ته دیلوغي احساس کوي د دودې دی پیدا کولو سرچنګ شروع کوي تلاش شروع کوي یو کار خو بد او شي دویم کله مم چې ویني کې ګلوکوز کم شول <مداورتیال> شوال, دا, کی پانکراس مداوړتیا لري چې هیڅ کډل شي دا سینس کډل شي چې وینې کې مګلوکوس سمره دي او څنګه چې وینې کې ګلوکوس کم شویل هایپوګلایسيمي کاندیشن دا په دې حالت کې پانکراس کې یو ډول حجرات دي چې موږ یې الفا سل الفا هجوته ډارې پته لګي چې وینې کې ګلوکوس کم شوی دي نو الفا حجري مکو وخ دې وخت کې یو ډول کې مې ماده افرازوي چې هغه گلوکاګون وای یو هورمونې افرازوي چې موږ گلوکاګون وای گلوکاګون بلاتشي ډایرک زیګر ته کله زګر تر ور رسید ګلوکاګون به زګر ته څوای زګر ته بداس ویچ ګوره اوس چې کوم د هایپوګلایسیمه کاندیشن ده اوس چې کوم د وینې کې ګلوکوز کم شوی ده دا ګوري ورس کې حالت ده دا یو وژن کې حالت ده کغه میونه خورو نو زګر بورتي چې خنوسو کم ګلوکاګون بورتداس ویچ ګوره تاسو ان سره ګلایکوژن ذخیره کوي دا سره د ګلوکوز یو ذخیره ده داس چالو کې چې دی ګلايکوجينولايسس عملیا شروع کړه نو کلچ ګلوکاګون لیور تر راشي زګر تر راشي زګر کې به یو عملیا شروع شي چې هغه عملي تمن گوایو ګلايکوجينولايسس دا یو داسې عملیا ده چې پکې ګلايکوجين ماتيږي ګلوکوز ورنه لاس ترزي د ګلايکوجين د چي ذخیره شوای دی په ینه کې نو ګلوکاګون برשי زګر ته بوای چې ګوره د ګلايکوجين مات ک او د دې نه یو یو ګلوکوز بیل کوا هغه ګلوکوز خوښي کوا چې لاړ شي ویني تات चुवीन की ग्लूकोज लेवल नॉर्मल नॉर्माल पातिशी نیو کارخ بداو شي نو کله کوژن چې ما ته ګلوکوز پلاس رازې ګلوکوز ولادت شي ویني ته دیسره ویني کې ګلوکوز تاویا آپ شي لورل غشي نورمال طرف ته روان شي دویم کار به ګلوکاګون دا وکی زیګر ته بوای چې ګوره یو خدای زهیره در سره د عامه تو ګلوکوز ورنه جدا کوا ګلوکوز ویني تللیګ دویم ورته چې ګوره زیګر لیور یعني ته دا ورته هم لري چې ګلوکونيوجینیس وکي یعني یو نووي ګلوکوز جوړکي لغیر کندی موادنم تماتق ګلوکوز جوړول شي ځکه کدل ته ویني کې ګلوکوز کم د الټي دماغ واړیل تلوګي مرکز فعال شول د تبه دماغ کار نه کوي تل نيوورون کار نه کوي یوازې د ګلایکوژنولایسس سره ګلوکوز یوازې ګلایکوژنولایسس نشي سمبالولې ته د سلوک ګلوکونيوجنیسزم شروع کړي زیګر بدوی وحکڅ کارو کې زیګر بداس شالو کې لامینو اسیدونو نه بتاته جوړوي ګلوکوز لپایروویټ نه بتاته جوړوي ګلوکوز للیکټید نه بتاته جوړوي ګلوکوز دغه عملیات چې پکې زیګر لغیرې کن دی موادونه دا ګرکن نه دی ګلو امیناسید کنه نه دی پاریویت کنه نه دی لکټیټ کندونه نه دی کله چې زیګر لغیرې کندې موادونه ته کان جوړ کیتا ته ګلوکوز جوړکی دی عملی توای ګلوکونیوجینسس ګلوکوز څنګه جوړ شي خوښي به کې بلډ ته بلډ شي بلډ ستریم ته بلډ شي وینې جریان سره به وځي دي سره بلډ ګلوکوز لیول ورتا نارمل شي هایپوګلیسمیا په بدل شي په نارمل ګلیسمیا باندې نو دا موږ سره دوه کنډیشن شي کله یا چون هایپر گلیسمی باندې تخت شوی یا چون هایپو گلیسمی باندې تخت شوی کلم چې هایپو گلیسمی شي وینې کې گلوکوز کم شي پانکراس گلوکاگون افرز گلوکاگون یې توي چی گلایکوژنم ماده کا او دیګری کندی ماده نه گلوکوزم جوړکا ویلې کوي تا ترسو وینې کې گلوکوز لیول نارمل پات شي رسول به دو کلینیکل پاینټس باندې خبرو کو ډایبیټس میلیتس یا دی شکر نوم بتاسه ورې د لیډي ډایابېټ نوم بتاسه ورې د لیې ومن سره مختلف ډولونه لري یو تایپ 1 ډیم دا یو تایپ 2 ډیم دا تایپ 1 ډیم څه توای کچیر ته تاسو پانکراس د انسولین په نوم هورمون هیڅ جوړ نکړل شي نه یې جوړوي نو دی وه کې بچ کارو شي ګورې کله چې وینې کې ګلوکوز ساویال ورېدل پانکراس به انسولین نفرز انسولین به درته دی ویني ګلوکوز ساویانه نورمال ساتله ګلايکوجن به درته جوړواله په ځګر کې او ماسل کې اوس چې کله وینې کې ګلوکوز اړيال ورډښه ای بی پینکراز انسولین نه افرازې نو چې افراز نشي نو زیګرو عضلات ته څه سیګنل نه مليويږي نو زیګرو عضلات خپله ګلوکوز د ګلیګوجن په ډول نه ذخیره کوي نو چې ذخیرای نه ک نووینه کې به ګلوکوز ساویا داونددار لورړه پاتشي ناروکه په پیدائش کرونیک هایپرګلیسمیا موږ ورتوي تایپ 1 ډیابېټس میلاتس نو تایپ 1 ډیابېټس میلاتس کې چې کیږي پنکراس انسولین نه افرازوي پنکراس انسولین نشي جوړولای انسولین هیڅ وینه نو چې انسولین نی وینه کې به ګلوکوز ساویا داونددار لورړه پاتې کیږي ځکه چې انسولین شتنه نو زیګر او عضلات ګلوکوز نه جذبوي ګلوکوز د ګلیکوجن په ډول نه ذخیره کوي نو ځخیرینه کې وینه کې به ګلوکوز سایل وړ شي کرونیک hyperglycemia stated by mongdi halat type 1 diabetes mellitus ad type 1 diabetes mellitus tadawi chi mong ko waqa khum yawazid insulin sara walis insulin shtana no tab insulin tadbikaris subcutaneously mongda ghana roghana ta insulin injection hai, ka santa taken insulin muklaru dwayam rozu type 2 diabetes mellitus type 2 diabetes mellitus ki beeda se chal kiye ke chirtudi pancreas insulin jodawal khum kam jodawal no, zarur khabar ada chi kal insulin uh, ifrazavi khum kam wi no liver ماسلز با گلوکوز جذبوي گلايكوجن به جوړي خوري کم بیا به هم ویني کې د گلوکوز ساويل وړوي هايپر گلايسميک کانديشن وي نو کچیر ته داسوي چی پانکراز انسولين جوړول خو کم وو نو بیا دا غ ډول وظیفه نشي کولا سره کم چی نورمال په کاروي نو بیا به ویني کې گلوکوز ساويل وړوي پیشنټ به ډایبټيزي خو دی ډول ډایبټ تمونګ وای ټایپ 2 ډایبټس میلائټس نو ټایپ 2 ډایبټس میلائټس کې انسولين وی خو کم وی هغه ډول فنکشن فنکشن نشي کولای سرکمشه پوکاروي دویمه خبر دا نه شاید انسولين پوروي خو انسولين په وړاندې ريزيستانس موجود وي انسولين په وړاندې مقاومت موجود وي انسولين په وړاندې ريزيستانس یا مقاومت سمانا یعنی پانکراس انسولين جوړوي خو کافی مقدار باندې جوړوي خزيات مقدار باندې افرازوي خوستا لیور یا اوازلات یا و ډيپوټیشو د کوم کې چې اډيپ اډيپوزن سار دي چې فټس واځي ذخیره کېږي پکې خوځیګر عضلات و ډیپوزن ساجدي دین سرینو سره انسولین په وړاندې عکس العمل نه کوي انسولین په وړاندې جواب نه وای نو ضرور خبره د انسولین خو ډیر ده خوځیګر عضلات و ډیپوزن ساجګر کې چوکم حجرات دي پټوساټ سکلټل مسلز کې چوکم حجرات دي اندازې اډیپوساټ چې ډیپوزن ساجو کې دا حجرات دي چې کله انسولین په وړاندې جواب نه وای نو, نو چې جواب نه وای نه هټمن به زیګر عضلات او ډیپوزن ساج بیا ګلوکوز په خړول نشي جذب کولای کار نه کی نو چې ابزار به نه کی گلایکوجن باندې جوړیږي نو گلایکوجن چې جوړ نشي بیا به هم نه کی گلوکوز ساوی لوړاوی خودی ډوول ډایبېټس میلاتس د بیا موږ واي ټایپ 2 ډایبېټس میلاتس نو ټایپ 2 ډیم کې با انسولین وی خو یا به کم وي یا به انسولین پوروي خو د انسولین په وړاندې به مقاومت موجود وي مقاومت سمانه کله چې د زیګر حجره کله چې د اسکلټیا ځالته حجره کله چې د اډیپوساید حجره د انسولین په وړاندې هغه ډول جواب نوې سره څنګه پکاروي انسولین سره هغه ډول اکسولمل ونن خیته رقم چبکاروي نوبيا هم ویني کې ګلوکوز سیا لورډ پات کېږي هایپرګليسيمک ستات سره پات کېږي ناروخت پیدا کېږي ټایپ 2 ډایبټس میلائټس او ټایپ 2 ډایبټس میلائټس کې تدوي مونږ له انسولین سره نکو اکسېپټ بعض وختونه ټایپ 2 ډي ام کې مونږ له انټي ډایبټک ډرګز نه استفاده کوو ذکرلته انسولین شته خو کم ده یا انسولین شته خو دیږي پراندې ريزيستانس موجود ده نو دا یوه کلینیکل پوائنٹس یو ٹائپ 1 ڈائبیٹیس میلاٹس یو ٹائپ 2 ٹائپ 1 ڈی ایم کې څنګه کېږي انسولین بيخي ویني چې انسولین نو زګر او عضلاتو ته سيجنل ملووي ګنه گلائکوجن جوړيږي ګنه گلوکوز لوین جذبوي نه کې به گلوکوز روړ پاتې کېږي تدوي واسه انسولین سره کېږي نوربه ٹائپ 1 ڈائبیٹیس میلاٹس باندې بیل ویډیو کې ڈیٹیلز سره بحث کوو ٹائپ 2 ڈی ایم کې څه کېږي یا انسولین وی خو کموي چې کمی بیام لیور او مسل زو ډیپوزټ شو ته هغه ډول سيجنل نه ملایږي سره کم چی نورمال انسان کې وي نو بیا به ویني کې گلوکوز سایو لور اپات کیږي او یا شاید انسولین خ ډيري فرازې پینکراس خو انسولین پرانده مقاومت دی ريزستانس موجوده ريزستانس دمن چې لیور مسل ډیپوزن ساد انسولین پرانده هغه ډوله کسول مل نه خای ترکم چی په کاروي ريزستانس ولې رامن سکیږي ډيري لتونې دي کله چې چوک اوبيسټي ولري چاوالې ولري هایپرټنشن ولري لوړ الډی ایل ولري همدارکم فزیکل اکټیټیز نه کوي په دوی کې د انسولین د ريزستانس چانسز ډیر موجود وي د مونږ سره ګلوکوز میټابولیزم او بلډ ګلوکوز لیول ريګوليشن